بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ خپل واده پوره کړه. تاسو ته مونږ ویلو چې تاسو سره مونږ داسې ویډیو جوړو تاسو سره لپاره چې په هغې کې به تاسو دا اینه چې خپل موبایل به ایز ا لیپټاپ مطلب ایز ا کمپیوټر به څنګه یوز کړي خپل موبایل، یعنی کوم سیټینګ چې مونږ د چینل کړو په کمپیوټر هغه به ته په خپل موبایل باندې څنګه کوې چې مطلب سیم ټو سیم هغه پروسس ته په موبایل باندې ریپیټ کړي. ګوره بره 3 ډاټس ښکاري دا به ووهې، ښه 3 ډاټس نه مخکې یوټیوب ووهې، بیا دغه 3 ډاټس بیا هغه ډیسکټاپ سایټ په تاسو ووهې. د هغې نه پس په تاسو موبایل چې کوم دی وګوره ټول هغه کمپیوټر سیسټم ته کنورټ شو. ټیک ده، تاسو ته د تاسو موبایل باندې دی وخت کې لګیایي خو ټول هغه د کمپیوټر سیسټم ته کنورټ شو. پیج لږ وړوکې په دې دی چې سکرین ریکارډنګ شوی د موبایل خپل سکرین ریکارډر دی، په دې کې دا مسله وي. بهرحال تاسو سره ځان فکر کړئ چې دا ښه اوس دې نه پس تاسو وګورئ بره دی که زما چینل پروت دی پاک ایډو پوینټس، دا چینل ما اوکې که په دې کوم یوټیوب سټوډیو اوکې کړه، دا سیم ټو سیم سیز په کمپیوټر کې وي. که تاسو خیال کړی وي مونږ چې کله چینل جوړو نو هغه کې به دا سیز او زه به تاسو ته بیا بار بار سیز ریپیټ کړم. ښه د یوټیوب سټوډیو چې کله ما کلیک کړه اټ مین دی وخت زه به کمپیوټر کې لګیا ما. ټیک ده، چینل سیټینګ به زه څنګه کوم په موبایل باندې، نو ګورئ هغه ټول فیچر چې کوم دی ماته دلته شو بهرحال که زه موبایل داسې راواړم، ټیک ده، مطلب دا ما نیغ نیولې او سلیکشن په سایټ کم، ټیک ده، نو ګورئ هغه سکرین به داسې شي. اوس دې نه پس تاسو لاندې اینې د سیټینګ د سیمبل د نښه تاسو اینې ټول چینل اینې هوم اینې. اوس دې نه پس سیټینګ نه پس ګورئ کوم څه چې زما ریکوایرډ و زما په کار هغه ماته دلته شو جنرال. دلته ګوره یو خبره ما کړې وه چې دا یو ایس ډي ډالر دی کې به ګوتې نه وهې دا په خپل ځای باندې پرېږدی. ټیک ده، دلته ګوره زما بیسیک انفارمیشن ایډوانس فیچرو په لیپټاپ کې ماته ښکاره شوي هغه ټول دلته سیم ټو سیم په خپله موجود دي. اوس دې نه پس تاسو وګورئ دریم فیچر هم موږ سره موجود دی. کله چې ته دریم فیچر کلیک کړې نو ته به هغه ټول آپشن شو شي کم چې زمونږ په کار و کم چې مونږ هلته انیبل کړو. دا ډسپلی نمبر په ډسپلی دی نمبر پیپل سبسکرایب مای چینل دی، مطلب هغه تاسو ته ما وختي ویلو که دا ټیک کې نو تا ته به ټول مطلب هر څه ښکاري چې ټول خلکو ته به ستا سبسکرایبر ښکاري، که ته ټیک نه کې ستا سبسکرایبر خلکو ته نه ښکاري. ټیک ده، ما مینج اکاونټ باندې کلیک وکړو، مینج اکاونټ نه پس ما ته یوټیوب سیمبل شو هغه نښه شو ما کروم ووهه، دا کروم نه پس چې کوم دی نو ما ته یوټیوب آن شو. ټیک ده، اوس د یوټیوب نه پس چې کوم دی زما کوم سیټینګ په کار دی هغه ما ته هر یو سیټینګ دلته شو کېږي. مطلب دا کم چې د کمپیوټر کار و هغه سیم ټو سیم سیز ما ته ټول په موبایل باندې ښکاري. دا نور سیټینګ خو تاسو په کمپیوټر زده کړی دی خو خپل موبایل به ایز ا کمپیوټر څنګه یوز کړې خبره دا ده. نو ویډیو لاړ شه، مطلب ویډیو پسټ لاړ شه ټول نه سر کې، ټیک ده، او ویډیو وګوره مطلب پسټ 1 سیکنډ نه ویډیو سټارټ کا تا ته په خپله پته لګي چې ته خپل موبایل ایز ا کمپیوټر څنګه یوز کړې او ټول سیټینګ به ته په خپله څنګه کې، نو دا به بالکل تا ته واضح شي. نو بهرحال خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ، ویډیو شیر کړئ، چینل سبسکرایب کړئ چې نورو مسلمانانو پښتنو ورونو ته هم پیدا ورسي. د لوی الله په امان.